السلام علیکم او ستړی مشه د دیوا قدرمنو کتونکو او ریدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم او د دیوا ستورو خبرونه ده په دې خبرونه کې نن تاسو ملاوه خو د ډاکټر نسیم سبا محسود بیبي سره دا وخت را سره د سکایپ په لیکه باندې د ډیر اسماعیل خان څخه د خیبر پختونخوا ډیر اسماعیل خان څخه ململه شوې ده وسره خبرې ترې کو چې د کرونا وایرس نه موږ څنګه ځان بچ ساتلی شو خصوصا زنانه هغه څه کولی شي ډاکټر نسیم سبا په محسود بیبي په تاسو نن دغه طریقه هم وایي او په ټیپس وایي چې څنګه ځان بچ کولی شي ډاکټر صاحب را سره دا وخت د سکایپ په لیکه په دې خبرونه کې ملمنه ده ډاکټر نسیم سبا محسود بیبي په خیر راغله ستړي مشه جنتی شه وکیل خان ثانک یو ډیر مننه د وایس اف امریکا چې دې په دې رسې زموږ د ضرورت محسوس کو کرونا بارا کې دا چې پاکستان او خصوصي چرته چې زو سې ګم ډیر اسماعیل خان کې د حوالی سره به خبره کو د انسان په تاریخ کې د وایرس چې کوم حیثیت دی یا د موجود کی دا سند وینا دا دا د ډیر فالو نه بلکې د یو صدې نه موږ ویل شو چې زموږ په کتابونو کې دا په بد قسمتۍ سره دا چې دا سیرا غوس چې د لپاره د خلکو هغه رنګي د جسم مدافعتي نظام هغه سي نشي کولې څنګه چې په خوا شو جی یا د وایرس نویت لګ بدل شوی دی او بل دا چې څنګه دا د یو انسان نه بل انسان ته په هوا کې زینو دا ډیره خطرناک خبره ده چې څوک نږدې یو قسم پکې دی کې دی ته لګي نو هغه د ډور ټولې ماشې دی او سیدونکو ورسره ټول خلکو ته خطر جوړ شي او دې ډاکټر صاحب کزو او دا تاسو کوم چې اول زمونږ اوریدونکو زه څه په طریقه طریقه باندې زمونږ ساده ساده اوریدونکو په کښتیا غي ته موږ غواړم چې په ساده ساده ټکو کې وته تاسو وته وای او بیا خلک تاسو خبرو ته ډیر زیات وګنی سي د تاسو چې کوم معلومات ورکوي ته ډیر زیات وګنی سي نو زه دا غواړم اول وته د وچ د وایرس وېسه شي او دا څنګه د انسان خو وینیم نه نو دا د زمونږ هغه خلک چې غنه دي خبر چې وایرس څه شي دی او دا څنګه د یو انسان نه بل انسان ته لګي دا داسې خبره ده لکه څنګه چې مونږ بکتیریا یا دې خبره ورو چې ته مو جراثیم وایو هغه د پر خدای چې هغه خو داسې چې په یوزي باندې راشي نو هغه د خپل ود کولو د پر د هغه د انسان د جسم ضرورت ورته نه خای او دا وایرس چې دی دا یو داسې شی چې دا د زمونږ د جسم د سل یو حصہ یا ار ان ای یا ډی ان ای مو ورته وایي دا خپل نشي ود کولې دې د پر د انسان د جسم سل ورته ضروري نو چې کله دا د انسان سل جسم په خپل سل کې کله دا مخ کې وده کوي نو هغه ټول سل ختمي خای نو دا ضروری نه ده چې دا چاته وشو یا کرونا چاته ولګي دا نو هغه هر صورت کې خطرناک دی کدا هغه خپل مدافعتي قوت خي نو هغه د هغه سره جنگ کولی شي نو هغه خلاف جسم کې خپل طاقت پیدا شي او وایرس جسم نه لري کی او خبره دا ده چې کدا چاته پداسې اغه کی چې چا جی سمول نه کمزوري مدافعتي نظام خني خوراک کې کمی وینې کمی یا ول نه داسې سې بيماري اغه ته لګیدلې لکه شوګر شو یا د سینې د پېپړې نورې سې بيماریاں چې مو هغه خلکو کې ول نه موجوده نو بیا ا دې وایرس ته مقابله نشي کولې نو بیا داسې سمسله دي چې راتلې شي چې هغه نه پز دې ژوند ته خطر جوړې دي شي یا جوان ته هم خطر جوړ دي شي تاسو دا خبره کز دا یو ځل ډاکټر صاحب لګو ته به خزم لګو ته فریم خراب شي زه غواړم که تاسو لګو ته خپل ډیوایس ځان لګو ته لري کینو مونږ بس تاسو لستاسو لګو مو ته لګ برابر شي او به خډر په مازیرا سره ډیر په بخنه سره زه کوشش کوم چې زه تاسو سیټینګ کوم او به خډر په مازیرا سره نو او زه تاسو ډیر مننه کوم چې تاسو مونږ ته وخت راکوي د خپل مصروف وخت نم وخت استره او مونږ سره خبرې اترې کوي تاسو په خپل خبرو کې ویل ډاکټر صاحب چې دغه وایرس چې کم دین دا د انسان د وجود سیلز خوري هغه سیل او هغه چې کم دینو د خپل ودی د پاره او د وجود دننه چې کم دینو او مطلب دا چې خپل ځان غټوي چې دا وجود تور دن لړشي اوس راځم دی ته د دینه انسان چې اوس مثال په توګه اوس په دا وخت کې چې د وبا شکل غستلې په ګرد نړۍ کې ته چین نه واخلې تر امریکا را رسیدلې د امریکا پاکستان افغانستان بیا ورته سي په ایران کې ډیر زیات دا وخت چې کم د ډیر ملکونه لګیا دي چې هغه دا په دې باندې سوچ کوي چې خپل ملک بند کی باندې مطلب لاک ډاون کی سپین دغه سوچ کولو دغه شاندې اټلی کې ډیر کیسونه دي ایران کې ډیر زیات کیسونه دي بیا په پاکستان کې کوم خصوصا ذکر کوو افغانستان کې د خلکو سوشل لایف ډیر زیات ته غم خادي تګ را تک جماعت اجرا په داسې حالاتو کې یو انسان څنګه د داسې وایرس نه ځان بچ کولی شي کوم چې وبا شکل غستې وي ضروری خبره هم دغه ده چې کومه تاسو ته پوسو چې دینه بچ کېدلو صورت ډیر ضروری دی اوس مسله دا ده چې خصوصا زموږ علاقې چې دي د پښتنو علاقې په دې کې دا سوشل لینکینګ وجه نه
موږ په دې خبره پوه نه یو. ټول موږ ورته دا وایو چې تاسو بهر مه وځئ، که بهر وتل د کور نه ضرورت مطابق تاسو نشئ بچ کولی، خو دا خو کم از کم ټولو ته خبره چې چا ته نزله زکام دی جی. یا ټوخیږي یا هغه ته داسې علامات دي چې هغه خدای دې نه کړي چې کرو نه وي، خو که هر سرنګ هغه نو هغه ته پکار دی چې اټلیسټ داسې کسان کورونه بهر وتل د دې بد شي، ځکه چې هغه چې څونه بهر ګرځي ادم را نور هم دینه هغه دې خواته نه فارېږي جی. خاجی یو خدا ضروری ده، بل زموږ په علاقو کې صفائی صورت عالم داسې نه دی. صفائی هم زموږ د لکه کور نه بهر، کور کورونه خو صفائی خو بهر داسې خیال څوک نه کوي، نو اوس موږ یکدم خو بهر صفایان هم نشو کولی، او داسې ټیسټونه یا علاج هغې ته خو فیلحال فوراً منډه څوک نشي والی چې څو پورې دا اول یک یوه صورت ته دې ممکنه ده چې د دې نه ځان بچ کړي، خو د هغې پاره دا ضروري ده چې سفر بند شي. اوس زه ګورم چې زموږ په علاقه کې مریضان د نورو ښارونه راځي. نن لکه یو مریضه کراچۍ نه راغلې وه، هغې د ایمرجنسي تکلیف نه و، نو موږ په دې خبرې هغې ته حیریان شو چې لکه دومره لانګ روټ، دومره اوږده لارې سفر چې ته په دې کې کم از کم 16-17 غنټې دی، بیا بس کې هم ټرېول کول، بیا دلته راتلل، داسې مسلې دپاره چې کومه وروسته هم حل کېدی شي. نو سفر بهر وتل او داسې ځینو ته چې چېرته ډېر خلک راغونډه کېږي هغې کې دا بالکل منع کول پکار دی. بالکل منه کول پکار دی، یو بل ته د انسان نه بل انسان تم لګي، ځکه حکومت یونیورسټي باندې کړي، حکومت په ودونو کې وویل چې خلک دی یو ځای نه راغونډيږي. دلته د امریکا غون ته ملک دی، هغه یو چې وته سوپر پاور خلک وایي، او بیا ور سره چې کم دی نو دې خپل چې کم دی لګیا دي، خپل قارونه باندې خپل خلکو ته ویلي دي. زه به خپل دا وایم چې دا وخت په خپل کور کې ناسې ما، د خپل کور نه چې کم دی تاسو سره خبرې کوم، ماته ته دا ویلي شوی چې دفتر کاروم د کور نه کیږي دفتر ته مرازه، او ډیرو خلکو ته ویلي شوی هم داسې دي. نو دغه احتیاطي تدابیر د دې دغه شانتي دلته هم غستلی شي ویډیو داسې د نیویارک ته خار چې هغه ویل کی کنه نیویارک اقتصاد را پریو دلته چې کم دینو، وال سټریټ او دار پریو د ټول دنیا وسره چې کم دینو خوځي، هغه سره د ټول دنیا هغه خار د تړلو دغه خاروال وای چې د خار تړم ځکه چلته کیسونه زیات دي. دغه شانتي زبر دي چې ډاکټر صاحب خپل اوریدونکو ته هم خاص حکم کاږي تاسو نه پښتنه لري، نو دا وخت د خبرونه لایو روانه ده په وی او ای ډی وا فیسبوک باندې هم، نو تاسو مونږ ته خپل پښتنه را لېګل شي او راته ویل شي ډاکټر صاحب تاسو د پښتنو ځوابونه وای. زه ډاکټر صاحب اوس راځم دیتا، یو خو دغلته چې کوم په ډی آر اسماعیل خان کې، بیا دغه شانتي خیبر پښتونخوا کې چې کوم دینو، بیا شیعه زائرین یا دغه شانتي څوک چې ایران ته تللي دي، مختلفو مزارونو ته تللي دي، واپس را روان دي، هغه هیوادونو ته تللي چېرته چې کیسونه زیات دي، په دغه هم سره خبرې کول غواړم. بیا ډی آر اسماعیل خان سره په اویا کیلومتره کې د یو کوارنټین مرکز جوړېدل چېرته چې به هغه پیشنټس هغه خلک ساتلي کېږي چې د چا دا تحقیق کېږي چې آیا دې ته دغه وایرس دی او کنه دی. خو اول د سرپدې خبرې کول غواړم، زنانه په کور دننه د کور د چاردیوالۍ دننه اخیله سه احتیاط کول پکار دی. زنانه احتیاط خو زیات ځکه ضروری دی چې ماشومان هم د زنانه د لاسه خوراک کوي، ټول کارونه د ماشومان والم د مور او د کور کې چې څوک زنانه یې د هغې د لاسه وي، او د غرنګې خوراک دی یا سرپول دی، خوراک ورپول دی کور مشرانو ته سړو ته هغه هم د دې د لاسه وي، نو د هغې خو کار زیات دی په دې کې. نو کور دننه هغه خبره ده چې صفائی تم خیال دی چې لاس په بار بار وینځي، او چې جو څوک راځي دا هغه سره ملاوېدل کوم لاس ملاول یا داسې جسمانی هغه چې دی کنه نږدې کېدل دا کول پکار. او دې علاوه صرف لکه دا وایرس کې ښه خبره دا ده چې دا که ساده وبو سره ته لاس وینځي نو دا هلته نشي پاتې کېدی. د دې لپاره د لاس مینځلو د لپاره ترته کیمیکلز دي، دوایانو یا څه دي ډېر انټي بایوټیک یا جراثیم راولو والے دوایانو ضرورت نشته، ساده وبو سره دا کار کیږي. او چې زر زلي هغه کوي چې پرازي کې سو زلا کار نه مخ کې او دا کار نه رسته هم چې لاس وینځل کیږي، نو امید دی چې دا به مخ کې نزي. صحیح، او مطلب دا دی چې دا اوس ګوره چې کار کوي لوخي وینځي دغه شانت جارو وقل بیا دغه شان جراثیم په دغه کارونو کې مختلفو کې چې کم دینو، اسې کدا سې ک ټیپس وي تاسو په خپل ډاکټر نسیم سبا محسود سه چې ک تاسو وته د وای چې کارونو په وخت سه احتیاط کول پکار دی، لاسونه نه علاوه کدا سې هغه لاس ته دستانې چول شي یا دغه حساب سره کسوي. نه دا غي سره دا غي سره د دستانو سره سره رول لیشته، ځکه چې په دستاني د پاسه کلګي نو دستاني په دې وینځي نه هغه به دا سي لړکی نو هغه نه به نور مسله جوړيږي. لاس دې خپل استعمالول شي او دې کا جارو کوي صفائی کوي، دا وایرس بهر په هوا کې په 100 غنټو نزیات نه شي پاتې کېږي.
او دا ایون کپلاس باندې اوم لگی تا دا سی کس سراغ شی تا لاس وینځي نو دا چی پومیټل یا اوبو سره لاندې کتر شی هغه سره د دې اثر ختم شي. نو احتیاط ډیر آسان دی وینځ لاس وینځلو سره صفائی خیال ساتلو سره احتیاط دینه بچ کیدل ډیر آسان دی او چی یو ور ولګي بیا د دې علاج لګران شي. صحیح صحیح یو پیر اولگی نے بے علاج گران شی دا وقت مونگ سر وحدت خان تنگی صاحب دے اگر تپوس کی بھی دا پختنوں پر علاقوں کے دا صحت حال گڑ وڑ دے اور سنگ پتہ لگی چی تاسو تا یا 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 ٹیسٹ نہ کول پکار وی دے دے لفظ نہ سنے پختنے بس سادہ سادہ وی بو بخیر ڈاکٹر صاحب از بتاو تک دم دا شانتی او پسادو ٹوکے زو قرم چاگی کا بیان ہم کرش اگر دا دا پختنے نہ چھوڑ دا دے چی ما تے بس سنگ پتہ لگی چی ما تے کرونا وائرس شوی دے څنګه چې روټین کې نزله زکام لګي هغه سی اول سر جسم درد کوي یو سو ورځې بیا زکام خودی دا وایرس سو ورځې مرے کې ډېر زیات درد کوي نو چې کله یو سو ورځې هغه سره تبه وي نو چې کله دا نټی کیږي تبه هم نه کته کیږي روټین انټی بایوټیک سره او دا یو سو ورځې سلور پنځه ورځې نه دا زکام زیاتیږي تبه زیاتیږي نو د دې ټیسټونه به په هسپټل ته هر هسپتال کې په هر ضلع کې فوکل ځای جوړ شوی دی پوینټ سے جوړ کړی دی جی نال تا بده رپورٹ کئی داغی ہر اسپتال کی یو فوکل پرسن دے ڈاکٹر دے اغه بد دی بیا ڈبلیو ایچ او ٹیم گرا واڑو کے ددی سوا بخلی ٹیسٹ نہ اگے نہ پاس کیگی خو جکل ڈاکٹر پدی خبر ہے باندے راشی چ او دا کورونا وائرس کی دی شی کا دا او پوری چ نہ دا خاصی موسمی زکام دے او دانشی کے دے بیا دا مخ کے ٹیسٹ نو ضرورت نہیں ہاں بیا د ٹیسٹونو ضرورت نه اسی اسی مطلب دا چې او د تیر لپاره چې دا چې غونی چې هر ځای کې د ټیسټونو کې د تیر لپاره حکومت خو چې د ټیسټونو صرف اسلام آباد ان ای ایچ نه کیږي اغا خان دی بټری ام پرایویټ کوي په هغه ډیر ګران پیوزي په 8000 باندې دی یو ټیسټ کوي نو چې حکومت د خپل پیمنٹ ان ای ایچ تک نېشنل لدا چې انسټیټیوټ اف اسلام آباد د ریسرچ سنټر چې دی جی جی اغا حکومت یې فری ورل کوي زموږ پیشنټ دی ته پیمنٹ نکړي جی جی چکل سسپیکٹ نکل موږ دا شک راځي په دې باندې او هغه د کورونا ول خپل سپیشلیست چې فزیشنی هغه به کمپلیټ چیک اپ کوي هغه نه پس کدا هغه شوبر راځي که هغه نه راځي نو بیا هغه کس اسی مو نه انویسټیګیټ صحیح ډاکټر صاحب تاسو تجربه هم ډیره زیاته ده او ډیر وخت نه پریکټس کوي او بیا پلس تاسو څخه کم دینو و سره څخه کم دینو که زه تاسو داسې دي کې دا وکم چې داسې وباګانې خو مخکې هم راغلي دي مونږ په کال 2003 کې ذکر کوو د کال 2012 کو د کال 1990 لسیزه کې مونږ ذکر کوو چې هغه کې د نوې په لسیزه کې 50 میلیون خلک د یو وبا له وجې مړ شي مته دا چې کوم راپورونه وایي نو دا که زه تاسو دا وکم چې کله داسې وایرس راشي تاسو د تجربه پر وړاندې کې خبر او د 100% هم نه دی او بل دا چې زموږ غوندې علاقې خصوصا د پښتنو علاقې چې دي باغې کې خو هسپتالونو دمره بد حال دی خدای دې مکه چاته حالات سیریس شي نو دا غې د ډېره ګرانه ده چې هغه بیا د خپل هغه نه بچ کیږي خو خبره زموږ علاقې کې ډېره ښه ده لکه بهر ملکونو کې خلکو صحت ډېر ښه دی هغه ډېر ډېر زر زر لکه دا نزله زکام او ملته ډېره کمه دي او زموږ د خلکو چونکې وایرسز او بکټیریا ته دمره ایکسپوز دي چې زموږ مدافعتي نظام ډېر ښه دی دا معمولی لږ غوندې انفیکشن دی په آرام سره تیرول شي دا حقیقت دی دا بار خلک هم مني ایون د امریکای خلک هم دا مني چې صحت او دا وی ته چې کوم مدافعت ته کوم جنگ کول شي زموږ جسم ا دې نورو ملکانو نه زموږ ډېر ښه دی خصوصا پښتنو کې سوجره سوجره ډاکټر صاحب سوجره جنټیکوم کې دیشي خو زموږ پښتانه خوش خوراک دي دی ډیر ښه خوراک کوي هیلدی دي او په دې بیلټ کې چون کې ماحول هم ډیر ښه دی اټماسفیر چې کوم د پښتنو علاقې دی هغه ډیر فشته علاقې دي هغه کې فضا هم ښه ده موسم هم د گزارې حال دی زیاتره د غریزه علاقو چې دی خدای لږ مضبوط هم جوړ کړی د خپل علاقو له لدا یو ښه خبره ده چې بار ګرځېدل یا د صفا سوترا ماحول هم دی ته ښه خوراک هم هغه دی خو اوس هم موږ دا وایو چې هغه میوه چې کوم کې وایټامین سي زیاته ده لکه نارنج شو دا سیزونه چې اوسم خوراک کې زیاتی نو دا وایرس د بیا د
انسان کې مدافعتي نظام خوشي نو د وایرس مقابله پوری شي. ها یو خبره بل چې هغه زه په اکثریت سره اورم، داسې په سیمه کې چې په پروګرامونو کې مو اورم د خلکو نه، هغه چې زمونږ چې موریدونکو هم راځي هغه هم ټلیفون نه کوي، هغه وایي چې هیڅ نشته دی، بس بیغمه شه، دا وي دا پښتنو ته مسلمانانو ته نه لګي. نو دې ځکه کې د ډاکټر صاحب په حیث باندې تاسو وایي الله تعالی خو پخپله ویلي چې دا خو چې کم دی نو ګوره انسان ما تعالی چې کم دی نو قرآن مجید کې ویلي دي چې ما تعالی ذهن در کړی، دا ذهن ته استعمال کړه، دا واحد داسې شی دا چې څومره استعمال یې نو دا به سیوا کېږي کمیږي بنه، علم دې ذات کا ځان ته ځان دنیا او دنیا مې در کړی دا ډسکور کا. په داسې حال دې کې به تاسو ته څه وایي ځکه چې ټوله دنیا پریشانه ده او مونږ خلک بېغمه ناسو. نه، پیغامه کې دل خو دا حقیقت دی چې پیغامه کې دل ټیک نه دي. د دې چې دا نور بهش زدا په دې خبرې سره بالکل متفق یم چې زموږ خلکو ډېر ښه صحت ډېر ښه دی، موږ مقابله کولی شو. خو دې دا مطلب نه دی چې کدا وایرس زموږ علاقې ته راغې او زموږ خلک تینا نه جوړ کېدل شروع شو نو موږ به بالکل د نور ملکونو باندې ریسپانس نه یو، موږ به ټیک ټاک شو، سمسله به نه جوړیږي. دا بالکل نه ده. زموږ علاقې په دوه خبرو باندې ډېر خطرناک دي. یو خدا چې زموږ ډېر سپیس کم دی، خلک ډېر زیات دي. زموږ سوشل لینک دمره تاګ را تاګ دې هر کور دې بل سره دام یو غټه مسله ده. او درې ما ټول له دوی مسله ده چې زموږ په هسپتالونو کې آ بالکل انتظامات نشته چې کوم د نورو ملکونو کې سره دي. نو خدای ما کا کچرتا دې علاج لږ مخ کې لاړو نو بیا به موږ په کې ډیر ګیر شو. زما د ډیر اسمل خان خبره کوم، لکه ډیر اسمل خان اوس پورې په خیبر پختونخوا کې یو ټیسټ هم پازیټیو راغلی نه دی، الحمدلله. چې څونه سسپیډ کې صبح وا چې داخلكو چا باندې شکو او هغه ټول نیگیټیو دي. او زه به خصوصا جو لکه هنګوشو او ډیر اسماعیل خان دي سپیسیفیکلی جدا ذکر دي چې دلته شیا زایرین راځي. اوس بیگا نن مورنینګ کې موږ ته اوس نن اطلاع ده چې 171 شیا زایرین برورسی هغه ته پر کوارنټاین موږ ګومل میډیکل کالج هاسټل کې جوړ کړی دی، سټوډنټانو وال هاسټل چې دی. په دې 171 کې فور کیسز سلور کیسونه پوزیټیو ا د سکر او ادي سره راغلي جی. ها نو ا سکر ته لاړل، خدا 171 کسان دا وی سره پاتې شوې دي په یو ځای سفر کړي دي. نو دې یې بیل کړ کوارنټاین ته ورسېدل. خو په داسې علاقو کې دمره بیغمه کېدل چې موږ ته هیڅ نشي ویلې او دا وای داسې خبرې دي دا ماته خو صحیح نه لګي. ټول له احتیاطم کول پکار دي او کچرته چاته داسې نزله زکام او ډیره تیزه تبه شروع شي نو ډاکټر ته پټای تل په وخت باندې تل پکار دي چې علاج په وخت باندې شروع شي. ډاکټر له په وخت باندې پکار دي. از ریاض الحق صاحب دی ډاکټر صاحب، هغه وی چې مای کوېشن از، وی زما سوال دا دی، وی کچری یو کس ته کرونا وایرس وشي او هغه ته پورا ریکور هم شي 100%، نو آیا دا امکان شته چې د سره بچ کم دین د دې اثرات به د هغه په لنګز باندې یا د هغه په پیپلو باندې پاتې شي؟ دغه تاسو کوي مونږ نه ډاکټر ریاض الحق صاحب، خو زه فکر کوم چې ډاکټر صاحب ته په ټلیفون باندې مونږ سره اسکایپ په لیکه باندې ملمنه و خبرې کولې، نه غیته ټلیفون راغې او چې سو پورې هغه په ټلیفون بند کینو بیا مونږ خبرې ترې سره پیل کوو. خو دا وخت هغه ته زه فکر کوم چې ټلیفون راغلی کده من اوردون کوم مونږ خبرې ترې کوو د ډاکټر نسیم سبا محسود بیبي سره. سوچ را سره دا وخت د اسکایپ په لیکه باندې د خیبر تون خو ډیر اسماعیل خان سیمینا په پروګرام کې ملمنه ده او هغه تاسو د طریقه خای چې څنګه د کرونا وایرس نه موږ ځان جغورولی شو، څنګه ځان بچ کولی شو او د دې علامات څه دي، دا د کم ځای نه راغی دغه وایرس ټول تاسو ته واضح کوي. خو دا وخت یې ته په اسکا ټلیفون باندې زه فکر کوم چې فون وته راغلی دی، نو چې کله ټلیفون راشي اسکایپ په فاس باندې شي په ځای باندې دیږي. او کرونا وایرس چې په ګرد نړۍ کې د وبا شکل اغستې د وبا او په دغه امریکا کې هم په پاکستان کې هم په افغانستان کې هم او دغه شانتي ډیرو ملکونو کې کیسونه شته، ډیرو ملکونو کې اوس چې کم دین خلکو ته ویل کیږي چې احتیاطي تدابیر وکړي او احتیاط نه کار واخلې. ځکه چې ډاکټر صاحب که تاسو لږ خپل د ډیوایس ځان لږ تر اوسه کې بیا تاسو سره خبر دوباره پیل کول غواړم. ها ریاض الحق صاحب پوښتنه واه، هغه پوښتنه دا وه چې ډاکټر صاحب چې کچري یو تن ته دا وایرس ولګي او هغه دا غینه ریکور هم شي، خو بیا هم دا امکانات شته چې دا غ لنګز یا دا غ پیپړې به سره چې کم دین هغه با غیزمن شي داسې دا غي باندې بیا ساسرات ویروستو کنه ساس په خیال کې نور نور چې په پیپړو باندې اثر ډیر شي نو پیپړې کمزوري کې دي شي او دا ممکنه ده چې هغه باندې ورستو هم د نور پیپړو چې کومې نورې بيماریاں هغه لګېدلې شي، نورې بيماریاں لګېدلې شي. په داسې حالت کې بیا څه کول پکاري ډاکټر صاحب؟ دا یو خو چیک اپ دی او بل دا چې دی باور لا
د پپړو وال چې کوم خپل ډاکټرانی هغه به ورله همداسې علاج اول نه داسې کوشش کوي احتیاطي تدابیر به ورته ووایي چې د لکه چې ډېر داسې د ډېر دوړې او د ګرد والی علاقه وي نو هغې نه به بچ کېدلي یا داسې علاقه چې هغې کې د سینې بیماریانې زیاتې کېږي لکه اوس موږ سره یو کیس و موږ په هغې باندې شک و هغه د چین سموکر و که نه سګرټ والا نو هغه چونکې نیګېټیو راغلی خو بهر ډاکټرانو ورته بار بار دا خبره کوله زموږ طرف نه چې دی به سګرټ پرېږدي ځکه چې سینه کېدای شي چې دی اثر واخلي او کمزوري شي نو کوم چې نور احتیاط دي هغه خو به بیا ورسره کوي نور احتیاط به ورسره کول پکار وي. یو بل تن تپوس کی چې دا وایرس چې کم دی نو اسې دا وایرسونه په عمومي توګه په ګرمۍ کې ډېر زیات ښه سروایول کولی شي کنه مطلب ژوند ژوند کولی شي نه په ګرمۍ کې دا سروایول نشي کولی ځکه امید دا دی چې که چېرته ټمپریچر لږ زیات شي نو دا به د ټول کلایمېټ ته په انشاءالله تعالی دا په خپله ختم شي ډېرې ګرمۍ کې داسې نشي سروایول کولی. صحیح. په پاکستان کې عموما او خصوصا کبیا موږ د خیبر پختونخوا ډېر اسماعیل خان بیا کورما پړه چینار دغه طرفونو ذکر وکړو نو په خیبر مطلب شیعه سنی دغه هم دغه تک مطلب دغه مسلکونه دغه شانت د مذهبي شیعه مسلمانان سنی مسلمانان دغه حساب سره بیا په دې موجوده وخت کې اوس دې وخت کې د وایرس وبا شکل اغست دی نو شیعه زائرین ایران ته تللي الته کې د خپل عبادتونو د پاره د خپل زیارتونو د پاره او اوس واپس را روان دي دغه واپس را روان دي نو زه به دا وایم چې تیر هفته هم دغه شانت په بسونو کې را روان دي په خټه شمیره کې را روان دي بیا د ډېر اسماعیل خان او پړه چینار دا خصوصا د دوه دوه زه واخلم هلته چې اوس د ایران راشي او ایران کې دغه وایرس ایران په هغه ملکونو کې دی چېرته چې دغه وایرس ډېر خطرناک شکل اغستی مرګونه ته هم ډېر زیات شوي دي ښه ډېر کیسونه هم دي د چین نه پس ایران اټلي سپین د هغه هیوادونه چېرته چې دغه کیسونه زیات دي دغه زائرین چې راځي نو خلکو له د خلکو تګ را تګ خلک په خیر راغلي له ورځي ملاقاتونه له ورځي په دغه ځای کې بیا تاسو وایه آیا دغه ځای کې څنګه خلک ډسټنس بیا وساتي یو بل نه ځکه چې دا بالکل منع کېدل پکار دي لکه دی موږ چې دا آیسولیټ کړل موږ بیل کړل میډیکل کالج هاسټل ته دا کسان لاړل زائرین نن هلته شفت کوي هغه مقصد دا دی چې یو خو به په دوه هفتو کې موږ ته دا پته ولګي چې که چا سره وایرس وي نو هغه پخپله نه جوړه کېږي د دې ټول ټیسټونه به وشي یو خو دا او بل هغه کې دوه مقصد دا هم دی چې یا د کمیونټي د خلکو نه لږ یو سایډ ته او کدی دی دوه هفته پس کلیر هم شي او کورونو ته لاړم شي بیا به د خلکو لپاره فائدہ مند خبره دی چې هغه دی کورو ته تګ را تګ نه کوي یو مودې د پاره یو دوه هفته نور هم چې ځکه چې دا وایرس دوه نه سلور هفته مخستې شي دوه نه هفته سلور ضروري نه ده چې چا ټیسټ نیگیټیو راغی نو موږ دا دې طرف نه بیغم شو چې چونکه ټیسټونه نیگیټیو دي نو دې سره تګ را تګ کورونو ته بیا هم احتیاط ډیر زیات ضروري دی اسې اسې د دې وایرس ژوند څومره دی ډاکټر صاحب اسې تاسو په دې سو یو دې څومره مو د ژوند دی پاتې کیدی شي د کچر تد ته پراپر سیل ملاونه شو دا خو سلور نشپ غنټو کې وختم شي سلور نش خا سلور نشپ غنټو کې خو د وایرس دم رزر لکه پیداوار دم رتیز دی چې هغه وایرس ته پدمی کی دوه نه پس نورم راجوړي یو ختم شي بل شروع شي او زمونږ چې کوم زمونږ دا یو ځل سیل د ته ملاو شي د انسان باډي کې سیل د ته ملاو شي ناغه کې به ډیر تیزی سره سیل ته خو نه د ټول هغه بیا مخکې روان شي نو هغه یو ډراپلیټ چې هغه په ډیر لکاو په کې یو وایرس پیدا کولی شي ها مطلب ډیر او زمونږ چې کوم د پښتنو چې کوم چاپریال لکه هغه ته موږ ګورو ډاکټر صاحب نو تاسو څه غنئ په دغه کې دغه وایرس خسر واول کولی شي مطلب هغه ته ماحول برابر دی کنه تاسو وای چې دغه موږ دغه ته وګورو او پلوشن ته وګورو ګندګې ته وګورو مطلب ډیر خوراکونو ته د ګندګي خو یو دا غوا کنه چې زموږ خلکو ته هایجین خاصه صفه ستره نه دي نو موږ لا بيماريان یې سیم ډيري لګي زموږ خلک چې څوک ریلیکس دي اپ دی وای لکه زما د خپل علاقې خبره کوم چې دلته ملیریا انډیمیک ده هر چا کا ملیریا ده خصوصا زموږ قبایلو خلکو دي نو ملیریا هم او دا نورې ټایفاید او دا نورې بيماريان نه راغلي نه یو دا فائدې چې ایمیونټي جوړ شي د مدافعتي نظام هر قسم جراثیم په جسم کې پیژني داغه خلاف سیلز موجود دي انټي باډیز موجود دي نو ا یو خر هغه دی مونږه کمزوري کړی نه مونږ مضبوط شوی یو داغه بيماريانو سره ا خبره خو ټیک ده خو د وایرس لپاره صفا سوترا لکه لاس وینځل سره چې ختمي کی نو چې چرته صفای ال ته بشک ادل ته ا دانش بدل کې بولې خو کوم دا وایي چې صفای چې بهر معاشري کې دمر چې خلک هم ډيري خوراک او د غلې او د هر څه صفایي هم نه نو بیا وایرس ته پر کوم ماحول خدي که زموږ په کې مدافعتي نظام ډېر هم فشي
خو هغه ډیر تیزی سره پکې زیاتې دي شي. صحیح ډیر پتیز سره سیوا کې دي شي. کله مون اردن کو ډاکټر نسیم سبا محسود بیبي د خپل مصروف وخت نو وخت استر استاسو د پاره او دا وخت تاسو ته معلومات تر کول غواړي دغه کرونا وایرس په اړه باندې، که څه هم هغه په ډیوټي باندې هم دي وخت، خو بیا هم غواړي چې پښتانه خصوصا هغه خبر کې چې کرونا وایرس دا یو عامه خبره نه ده، دا سنجیده غستل پکار دي. تاسو ته ساسو په خدمت کې او ډاکټر نسیم سبا محسود بیبي ته مونږ خواست کړی دلته ناست ده مونږ سره او خپل مصروف وخت نه وخت که تاسو څه پوښتنه لرئ، ستاسو کوم فکرمندي وي، ستاسو که داسې کومه خبره وي، نو تاسو یې خامخا کولی شئ چې ډاکټر صاحب ته هغه پوښتنه مونږ کېږدو، تاسو ته ستاسو د پوښتنو ځوابونه ووایي. نو دې وخت کې راځم دې ته په ډېره اسماعیل خان کې، د ډېر اسماعیل خان نه اویا کیلومتره کې چې کوم دغه کوارنټین مرکز جوړ شوی دی، آیا دغه خلک چې دغلته بوتلی کېږي راوستل کېږي یا دغې ته چې کوم خلک بوتلی کېږي چېلته ستار لاندې ساتلی کېږي، نو دې سره رابطه یا د خلکو چې کوم دی نو بیا تپوسونو لم هسپتالونو ته پلاني هسپتال کې دی بیرا چې ورپسې روټۍ اوسو ورپسې چې کوم دی چې اوسو په داسې صورت حال کې ډاکټر صاحب دغه مرکز له چې کوم دی خلکو سره به صرف زموږ هیلث وال سټاف رابطه ساتي. هیلث وال سټاف رابطه ساتي سره د خپل دا زموږ خپل سټاف چې دی هغه رابطه ساتلی شي، هغې نه علاوه موږ چاله دا اجازت نه ورکوو د کورو د فیملی ور څوک راتلی او هغه رانګې لکه څنګه هسپتال کې دي راځي کې نه او تپوسونه هغې اجازت نشته او په کار هم نه ده، ځکه چې موږ هغه په سایټ کړي دی د پاره چې دی نه چاته نقصان ونه رسي دی نه چاته نقصان. د سګریټو ذکر تاسو وکړو ډاکټر صاحب، بیا دې سره سره چې کم نه نو موږ راشو پښتانه ډېر زیات داسې هم دي چې هغې نسوار هم کوي، آیا او بیا هغې سره چې کم نه نو چونډۍ چې جوړه کړي خولې ته اچي نه خو لاس ستان پاک دا غي هم پته نه لګي، هغه خلکو ته بس وای ډاکټر صاحب دې بار کې اوس نسوار خو د پیپلو سره سکار نشته خلاصونه لاسونه چې ښاوي خلیلا وړو لاسونه دا د چې موږ هغه خبره کوو چې هغه به دمر چې څوک د لاس استعمال ډیر کوي لکه نسوار کوي یا بل څه کوي، ځکه چې د دې بنیادی اصول دا دي چې خلیتا پوزیتا اوستر کو غغونو ته لاس نه دی لګول پکا او قدر ته چرته لګی نو هغه پس منزل ضروری دی. نو کزا خپل پښتنو ورونو ته دا خبره کوم چې نسوار دی یکدم بند کی نو دا خو بټول خپشي او د کورونا څخه احتیاط کوم را کوي، دا خو یو تاسو کوم خپت دا نو دا د چې کله دې دا استعمال یې هغه نه پس لاسونه منزل چې دا زموږ دا خنه یو خبره کوي چې موږ په پنځه وخته موږ کو چاردا موږ نو موږ خو الریډي وینځو ستا ویم چې نا کله هم چې سکار کې اوسو زنه سلور پینځه ضروری نه دي چې سونه تا ته خبر اپلی کی لاسونه ډیر وینځل کیږي دم را هغه تاس بچی دي صحیح تاس بچی او کله وتن لاس مس لاس یا په خوګ وی آیا هغه کمزې کې یو هغه نه هم دا غ انفیکټ کول شي دا وایرس دا هم داسیم کې دي شي د دې ډاکټر صاحب هغه داسې دي او بالکل کې دي شي ها بالکل کې دي شي. انجینیر عبدالحمید صاحب دی د پیغام را لګل دی په پیغام کې تاسو کی وی ک چې یو تن ناروغ شي او دوباره نو او بیا خشي نو دوباره ته کرونا کې دي شي ګنه مطلب یو پیر دا انسان ته بس دا وایرس کې نه کده کرونا نه کده چې تا کامیاب شي او به هر مکمل ټیک شي نو دا غ جسم کې دا کرونا خلاف انټي باډیز جوړ شي نو بیا هغه ته دوباره دا وایرس نشي لګي دي ته پر ایمیون شو دا ویکسین مطلب دا دی چې ا ویکسین یو ځل موږ ورکو نو هغه د وایرس پر رنګي نو هغه ته انټي باډیز جوړ شي نو بیا ا وایرس دوباره جی سم باندې حمله نشي کولی نو دا یو کس چې کوم د علاج شو دا په مکمل شي فایاب شي هغه ته دا کرونا دوباره نه لګي. ها صحیح د یو بل تن تاسو کو زمانه هنم خطا شو خو زه به دا پښتنه تاسو داسې کړم هغه چې خوراکونه موږ لسه کول پکار دي داسې وباګانو کې داسې کې خوراکونه سه کول پکاري لکه تازه میوه چې دا تازه صفا خوراک تازه میوه او ټول نه زیات خدا دی چې اوبس کړل ډیر ضروری دی چې جسم کې وو کمی راځي نو هغه باندې هر بیماری زیاته تکړه شي. ها نو ساده وو ډیر اسکل او دې کې دی دا وایي چې یخ یو بنه دې اسکل په کار ځکه چې یخ یو بنه د جسم ټمپریچر خراب کی نو زمو په دې کې مدافعتي نظام ختمي کی نو دې ټول نه ښه علاج خپل صفائی لاسونه وینځل او ښه ډیر اوبس کړل خو ګرمې اوبس کړل لکه تړ مې اوبس کړل په تړ مې وبس کل پکار دي. حفیظ الرحمن صاحب دی د پښتنه د دی وی چې پوهان پوهان خدي وته خپل نظر او د پوهان نظر را لګل پوهان وی وای چې 20 ډیګري ټمپریچر کې
دې ژوند نشي کولی دا وایرس یادي، او که انسان باډي نارمل ټمپریچر وي نو 36 ډیګري سینټیګریډ دی، نو بیا دې څنګه انسان په باډي کې ژوند ښا. دی وایي چې په 20 ډیګري سینټیګریډ کې چې کم دی نو دې ژوند نشي کولی. خو بیا پوهان دا هم وایي چې د انسان د وجود چې کم ټمپریچر دی هغه 36 ډیګري سینټیګریډ دی، نو بیا دې څنګه انسان پو... ما تاسو ته ویلوم چې دا کله بهر وي نو د پخ کې ژوند نشي کولی، څومره چې ګرمي زیاتېږي دا د ژوند پره او د خپل ځان نه، لکه چې یو وایرس نه بل وایرس پیدا کیږي یا داسې نقصان رسېږي د هغه دپاره، هغه ته د انسان سیل پکار دي. ها صحیح. نو بهر چې دا سیل او نو باډي کې خو د په نارمل ټمپریچر باندې کار کوي، ځکه چې د خپل لغو شروع شي چې د کوم د نه شنو ما یو چین دی یو سایکل دی آ شروع شي په جسم کې په خپل ټمپریچر چلیږي، خو چونکې د بهر ته هغه شی ملاو دی نو هغه بیا هغه کې نشي پاتې. صحیح. ډاکټر صاحب زه تاسو نه خپله یو پوښتنه بله لرم، خو دا غي نړوان دي زویم کدي وريدونکو څخه پوښتنه وینم، زه تاسو یو څو منټ نور غستل غواړم، بیا تاسو اجازه در کوم. ډیر په بخښنه سره تاسو پويګم تاسو مصروف هم یې، خو تاسو کوم خبرې ډیر معلوماتي او تاسو خبرو ته خلک ډیر غوږ نیسي ډاکټر صاحب، نو په دې وجه داود شاه صافي صاحب دی دا وایرس په صفه ماحول کې په ګنده ماحول کې ژوند کوي. خو ډاکټر صاحب ویل چې ماحول مطلب دی ودي وخت راکړه، تاسو ته ډاکټر صاحب دوباره دا خبره کول غواړم، یوه دي په صفه ماحول کې ژوند کوي که ګنده کې؟ نہ گندا ماحول کې خو وایرس د لپاره زیات ښه ماحول دی، اوبه نورم زیاتیږي. بل دا چې ضروری نه ده چې دا وایرس اوس چې موږ ته کوم شکل کې راغی نو دا چې کومه نزله زکام اسې مو صفائی نه وي یو بل سره لګي نو هغه کس دمره کمزوري کی چې هغه د بل چانه کرونا هم ډیر اسانی سره اخیستې شي، نو صفائی خو ډیره ضروری ده. خو زه دا ویل غواړم چې زموږ خلک چونکې اول نه د ډېرې بیماریانو عادت شوي دي نو دوی لکه نظام ته طاقت دم رشته چې دی وایرس مقابله کولی شي. نو خو په صفائی باندې خو څه د بل خبره نشته چې څونه صفائی ماحول څونه دی، ځکه خو موږ ورته چې کور نه موزه یو ماحول کې چې هغه صفا سوتره دی هغه خپل تاسو هر څه انتظام کولی شي، نو د بهر خلک کوم بچي او تاسو ته به احمد زی د وی کچری یو کس په هم دغه وایرس اخته شي نو یو څومره وخت کې واپس خکېږي واپس ټیکیږي وسمره سمره رضی اخلي، مطلب دا چې واپس نارمل حالت ته راځي سمره وخت وي بیا انسان خکیږي سمره موده کې؟ دا خو د انسان په خپل جسم باندې چې هغه کسیت مند دي نو اپ کم از کم 10 ورځې یا 2 هفتې کې بالکل ټیک ټاک کې دي. ها صحیح. جی اکبر خان دی وی خپکه ګیمه مسلمانانو دا بیماری نه لګي ډاکټر صاحب واقعي دا سره خدای دې کی دا اکبر خان خبره دی الله رښتیا کی خو بیماریان عقیدې ته او مذهب ته نه ګوري، جراثیم وایرس دا چې دي دا دینه لکه اسلام هم دا وایي چې ته دمره بې خوف نه شي کېدی احتیاط به هم کې او د هغې علاقې مطابق به چې کوم هغه دي علاج به هم کې، دا خو ټول په دې باندې خو بالکل ممکن استلې نه شو په دې خبره. صحیح. دلته د دې فکر کوم د ما نه کس نوم خطا شه دی وخت یو مسیج ورګه زه غلطوم د نیویارک نه مسیج کړو هغه وی چې دلته کې چې د دې وخت کې ډاکټر صاحب نن تاسو کا ما نه غنوم او دا غره پښتون نه ماته یاد شو چې هغه وی چې د دغه سیزن دی د الرجي سیزن دی اوس ونه لګیا دي پاڼې کوي دغه کوي نو دې سره د دې نه غفو پول نه جوړیږي، نو په داسې کې مونږ بیا بدل دا مونږ څنګه ډیپریشینټ مته یو بده کې څنګه فرق کوچ مونږ ته کرونا دا کړه الرجي دا. اچھا الرجي یو په دا چې چا ته الرجي هغه ته خپل اول نه معلومي چې د دې شي نه الرجي دا د موسم کې لکه زما اوس الرجي دا نو ما ته پته ده چې د موسم کې چې دا ونه نه دا شي زیات زیاتی کې دې کې د هغه کې دا الرجي اثرات راځي په یو فوکس خپل معلومي بل دا الرجي سره دا ای چې ته انټي الرجي پر کې ګولې اوپر ټولو تخپل پته چې کومه ګولې خپل دی هغه سره هم دا ټیک شي. او درې ما ډېر ضروري خبره دا چې الرجي سره کله ټمپریچر نه چې ډېر تیز ته پتی کنه، نو دې مطلب دا دی چې دا الرجي نه دا د جسم کې سر روان دي، نو دا موسمي نزله زکام هم کې دي شي خو خدا دا چې ډاکټر نه پورا چیک وکړي. ها جاوید جان صاحب وی چې وایرس په کوم شی باندې زیات خو ژوند کولی شي، یو خو آیا تاسو ته سیل زغه کې وجود کې دنه تاسو یاد کړئ سیل په کپړو باندې په وسبنه باندې او آیا که په پیسو باندې مطلب د روپو د نوټونو باندې دا نوټونو هم خلک ډیر اخلي چې شماري نه په خلک غته وایو بیا شماري دغه میټل باندې نشي پاتې کېږي په میټل باندې دا یو څو غټو کې ختم شي. ها خو او په نو په کاغذ باندې په نوټ باندې او په کپڑے باندې پاتې کېږي خو زیات نه زیات ونه سلور غټو پورې.
سلورو گھنٹو پورے مطلب او دغه خو هغه سلورو گھنٹو کې دی ملټیپلای شوی هم وی ته مطلب هغه نور نور روز سیوا شوی وینو دغه کنه د دې سیوا کیږي څنګه مطلب د د خوري کی څنګه دا چې ول سو ګوتی وو سی مطلب چا سره ولګي کنه دې په ځای باندې پروتي بس خپل چې کم دینو خپل دغه سیوا کوي نه نه دا په خپل نه ملټیپلای کیږي بعد انسان په سیل کې اندر ها ملٹی سیلز کے نو دا خدا دے کہ کپڑو سراو لگی تو ما لاسو نے وینزل لاس وان دی لگے دلے دے لاس نو وینزل کھلے تا سشے او پڑو اگے سرا یا اگے سرا سا واقعی اس تا دا بعد ٹریک دا لاش ہاں صحیح تو سن لچ دا ٹریک دا لاش نو التا بعد فورن ملٹیپلیکیشن آل تو ملٹیپلیکیشن شروع کی صحیح سمد ڈاکٹر صاحب پختنی خوی ډیری دی تاسو ډیرو پختنو جوابونه هم ویلو ځنه پکې دوباره دوباره هم را روان دي خو پتلو تلو کې بز ډاکټر صاحب تاسو دا وایم چې کرونا وایرس وته یو ځل بیا تاسو وچ دا سشي دی د دې سیمپټمز سی وی او د دې نه ځان ژغورل څنګه کولی شي کول وی واړو ماشومان او بیا د دې سره چې کم دا حکومت وایي چې کم عمر خلک زیات وته ایکسپوز دي تا او د خطر سره مخ دي سره دې ته مخامخ کی کرونا وایرس لکما څنګه شروع کې خبر او کړه چې دا د انسان په تاریخ کې سنوې بيماري یا نوې وایرس نه دی دا ډېر مخکې نه دلته موجود په تاریخ کې د مخکې هم د عملې شوې دي او خلک دینه بچ شوې هم دي ټیک شوې هم دي دینه بچ کېدل یو اسانه طریقه دا لاس وینځل صفائی خیال ساتل او ټول نه زیات ضروری او خصوصا زموږ د پښتني سیمې د پاره دا خبره چې یو کور نه بهر تک راتک غونډو ته یو ځای کېدل او غیر ضروری دا دینا ځان بچ کول پکار دي او بل دا چې یو زل دا وشي نو دا ضروری دا چې موږ ته بس پته څنګه لګي نزله زکام باندې د خواږی سره بتی زه ته بای او نزله زکام یو دوه ورځې کې ټیک شي او کدا نه ټیکيږي نو دې باره کې ډاکټر سره هر ضلع کې په اسپیټال کې د دې پوینټ جوړ شوی دی هغه ته تک پکار دی هغه به تاسو له خپل ټیسټ ارینج کړي اگر رستہ سوکار نه دی اگر د ډبلیو ایچ او کسام عمر سره دی پخپل با کوي تاسو له به دوباره رپورت پخپل هر څه نه دی ډاکټر دا قتل چې د هسپتال کې او ساتي نو به ساتي کني نو دی به پورته وي هي او د دینا یو طریقه دا چې ورنه بچ شو بیا کدا او شي نو د دې لپاره دا دا چې هغه به د ډاکټر په مشورې مطابق ضروری نه ده چې دا علاج کیږي نو دا به ضروری ختمي کیدا سي نه دا دینا مریضان ټیک هم شي چې صحت خي خوراک خي صفا ستري نو دینه مریضان بالکل ٹھیک ٹھاک ریکور هم شي او ضروري دا هم نه ده چې دې برس کوم مسلې کی دې بار کې دا دي چې ماشومان ته دم رزيات خطر د دې نه لګي خو چون کې ماشوم دا سي چې هر سي تزي نو دا غا نه دا خلاوي کی دې رزيات جی دې دا پر خطر سي مشران او تا کمزور او تا او چې چا خط اول نه شو کر او نوري بيماريان دي جسم کمزوري کړي اغه ته خطر زیات اغه ته خطر زیات ته اوږي لډې احتیاط کول پکار دي ډاکټر نسیم صبا مسعود دي ستاسو ډیره مننه کوم چې تاسو ډیوی ته وخت ورکړ خپل مصروف سکیجول نم وخت وېستو او دغه معلوماتي خبرې زموږ ولیدونکو سره کتونکو سره شریک کړي او د خپل ډاکټرۍ هغه چې کوم تاسو کوم فرض هغه تاسو نه ادا کړو مطلب تاسو مخکې خو مطلب دا موږ سره وخت وخت راغلی او نن تاسو بیا چې کوم نن دا ثابت کړي تاسو د خپل خلکو د خپل کام خدمت کول غواړي ډیره مننه کوم تاسو ډاکټر نسیم صاحب ډیره مننه خو وختونه ته غواړو خوشاله اوسه تھینک یو سو مچ که دمنو کتونکو تاسو د ډاکټر نسیم صبا مې سود بي خبرې ترې وره دي فکر کو چې تاسو په غټه باندې پریوتی وي کرونا وایرس مونږ ډیر خلک دیتا مونږ یې ټوکا غنو ډیر خلک داسې چې هغه ټوکا غني سو کوي چې مونږ ته نه کیږي سو کوي پلان ته نه کیږي خو دنیا فکر مند کړه دا او د وبا شکل یې غستلې وباګانې په نړۍ کې او په دنیا کې مخکې هم راغلي دي داسې وباګانې هم راغلي چې په ګرد نړۍ کې په میلیونونو خلکو ژوندونه غستلې دي داسې په مونږ ته وګورو د دې د کرونا وایرس د کرونا وایرس هم نه ویني د ډېر کورنۍ نور غړي هم مخکې راغلي دي دا کران وایي په 2003 کې په 2012 کې هم دا خدا چې اوسنۍ کم کرونا وایرس دی د رسمي نوم کووېډ 19 یا کووېډ 19 دغه دی نوم دی کرونا وایرس خدا د چین د وخان خار نه شروع شوی او د نړۍ په یو شمېر هیوادونو کې غځېدلې په امریکا کې هم خډیر کې سونه دي دا وخت چې په کمزې کې زنا سیم دا علاقہ د ورجینیا ریاست په دی کې دی کې پرنس ویلیام کاونټي وته ویل کې دلته کې هم ویل کې دا د ورجینیا په هاغه ځینو کې په دویم په دریم نمبر علي چرته چې ډیر زیات کې سونه دي د کرونا وایرس بیا ور سره چې کوم نیویارک د نیویارک میئر وای چې زه نیویارک سیټي تړل غواړم هغه وای چې زه به وتړم ځکه چې هلته کې ډیر زیات کې سونه دي او نیویارک سیټي او بیا نیویارک هاغه ریاست کې چرته چې دنیا د ګډ ګډ نه هلته کې غټې غټې بندرګاګانې دي سمندري اډې دي هغه چې کوم دی نو هغه تک مالونه راځي نیویارک ته او هلته کې بیا د نیویارک کې چې کوم
کاروبارونه دی وال سټریټ ته د هغه هغه غزمن کې دي چې هغه غزمن شي ورسره د ټوله دنیا اقتصاد غزمن کیږي. نو دا هغه خبرې دي چې نیویارک پریشانه کړي، امریکا پریشانه کړي او اروپا پریشانه کړي. نو موږ پښتنو له هم دا خبره پوهان وایي چې لایټ نه دا غستل پکار، په دې باندې موږ سوچ کول پکار دي، خپل حرکتونه خپل کارونه هغه راکمول پکار دي. تاسو ډاکټر صاحب خبرې هم وره دي او بیا په کوارنټین مرکزونه بیا په داسې حال کې چې ځینې مذهبي دستوري رواني په نور رواني په نور هیوادونو کې دا اغې نه خلک واپس را روان دي پاکستان ته. نو هلته او هغه مثال که موږ بیا د ایران واخلو، نو په ایران کې ډېر زیات کیسونه او د هغه ځینې زایرین را روان دي، شیعه زایرین را روان دي او هغوی دغلته کې کیدی شي ته ځنه خلکو ته پته هم نه چې موږ ته وایرس ته. نو ځکه حکومت هم وایي او ډاکټرانو وایي چې یو بل نه لږ فاصله وساته، لاسونه مه میلاوه کوئ، سمو دې لپاره خیر دی چې څو پورې دا وبا ختمه شوي نه وي. رش د ګڼې ګڼې ځای ته مزه چې یو ځای کې کار نه وي، نو هغه ځای ته مزه کوشش وکړئ. نو دا خبرې دي تاسو ډاکټر صاحب نه هم وورې دي، زه فکر کوم چې ستاسو په ګټه باندې پریوتی وي. اوس په زه هم تاسو نه واخلم اجازت، زه وکیل خان فکر کوم چې خپرونه ستاسو په ګټه باندې پریوتی وي. نو خوشحاله اوسئ، بریالي اوسئ او د خپل صفائی ډیر خیال ساتئ. دل وی الله پامر.